السلام عليكم ملګرو، زه يم بزلديان. زما ډېر ملګرو په يوټيوب په کمنټ باندې ډېر ملګرو فرمایش کړی دی، او د ډېر ملګرو جدا جدا فرمایشونه دي. خدا هر فرمایش نه زه سکرین شاټ وباسم او ما دان سره لیکلي دي. دا اوس زړګې مې غم جلبل کړلو ملګرو، د دې ډېر مخکې فرمایشي و. نو دا هغه ملګرو دپاره دي چا فرمایش کړی. نمونه خو خیر ماته نه دي یاده، خو چې څوک نور ملګري هم یادي د ټولو دپاره دی. موشن کې اوس په سلو موشن کې ریکارډ کو لږ په غور سره به اورې ناول برازو درې دم نه کېروي رې دم دے اصل کې دا تختې نه ډېره زیاته ګرانه ده، خو د ملګرو فرمایش دا و چې په تخته کې به غږې دا اوس دلته آزاد
دلته نه اسانه خو د ملګرو له تختې نه فرمایش و بهرحال مونږ هغه فرمایش پوره کړ او زه اوس به تاسو خپل کوشش وکړم مونږ خپل کوشش ډېر وکړو چې ډېره سلو او ډېره صفایي سره مو وګورل اوس نوره الله دې وکړي چې ستاسو خوښه شي او تاسو یاده کړئ والسلام.